Шро. Як? Два. Три. چار پایین خدا پنج پایین کو پایین کو پایین هفت سلامونه دلمر تلویزیون لیدونکو د لوبې او ډالۍ برخې مینهوالو زه صدیق الله منګل نن بیا د کابل یو ښکلي ځای ته راغلی یم تر څو له هیوادوالو سره لوبې وکړم او ډالۍ ورکړم نو تاسو تر پایه زما ملتیا وکړئ چیرته مه ځئ لیدونکو نن زموږ لوبه څه ده سینهکشي یاسر جان راسره درېدلی دی که چېرته یاسر جان دېرش ځلې سینهکشي لاړ نو ډالۍ ورکوم او که چېرته دا کار یې ونه شو کړی نو چې دا باید ماته شل ځلې باید تک ووهي یاسر جان قبول لري نه بله قبول خی اماده ستې بله ورځو شروع یک دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس یاسر یولس دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اولس اتلس نونس شل یاویشت دواویشت درویشت څلرویشت پنځهویشت شپږویشت اوویشت اتویشت نهویشت او ماشاءالله یاسر جان چتو کلاب میری؟ بله کلاب زیبایی هم دام زیبایی هم دام یا تبایی هم دام؟ زیبایی هم دام میرم ماشاءالله چی سو نیستی؟ سی دفعه سخت نبود؟ والا در خانه تمرین میکنم دیگه برم آسان شده بود ورزش به نظر شما یعنی چی؟ ورزش یعنی زامن سلامتی انسان است یعنی هر انسان باید ورزش کنه تا که سلامت باشه بسه جان ایمی تاسو دالای پندر کارونو که بریالای هسته جونده ایسه سلامت مینوالو زماب مالتیا وکڑه خانو یو بل ځوان چې نوم یې امیر خان دی دا هم غواړي چې ماته دېرش ځلې سینهکشي لاړ شي او که چېرته لاړ نه شي نو دا باید ماته څه وکړي شل دفعې جګ او ټیټ شي نو امیر خانه ورځو پرې صبر وکړه زه دغه کومه یو دوه درې شروع شروع امیر خان یو دوه درې څلور پنځه شپږ اوس واکه ونه خورې اووه اته نه ځان کش کړه صحیح لس ځان کش لس سم صحیح یولس ځه دولس ځه دیارلس ځان لاندې کش کړه ځان لاندې کش کړه څوارلس سي لاندې ځان ټیټ شه ټیټ شه ټیټ شه پنځلس عامر خانه داسې ځان دې ښکته کولی چې ګوله تیاره ولې نه کېدې بس همدومره اوسو او ورزش کوې که نه نه والا ولې وخت نه لرم کنی ورزش د انسان صحت لپاره ګټه لري که نه و ښه تا خوږې مو بایلل که نه اوس باید څه وکړې شل ځلې چې ښکته پورته شه ورځو پرې مهرباني دا تا اجازه ده ښه یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه اته نه لس یولس صحیح دولس دیارلس څوارلس پنځلس شپاړس اولس اتلس نونس او دایم شل بس امیر خانه ډیره زیاته مننه خیر مینهوالو مالتیا هم وکړئ ورځو نور دوستان په تمه دي پهلوان سره ولاړ یم دا ځان ته وایي زه پهلوان یمه او کولی شم چې دېرش ځلې سینهکشي لاړ شم او دا جایزه ځان ته کړم نو موږ ګورو آصف الله آماده ستې بله مهرباني یک دو سه شروع یک دو پایین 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 کم خدا پایین کش کو سه پایین خدا چهار پایین خدا پنج پایین کو پایین کو پایین هفت پایین خدا هشت نو ده یازده دوازده سیزده چارده پانزده شانزده عبده خدا پایین کو خدا پایین کو هجده خدا پایین کو بیست خدا پایین کو بیست و یک بیست و دو بیست و سه بیست و چار خدا پایین کو بیست و پنج خدا پایین کو بیست و شش بیست و هفت بیست و هشت خدا پایین کو بیست و هشت بیست و نو ایسی والا نن دست زای تراغلی هم چی طول پلاوانان دی کهرامانان دی آسیب الله کلاب میری کلاب بلیو
کدام رشته است؟ جمناستیک. ماشاءالله. چطور سخت نبود؟ سخت بود یا کمک زیر تاثیر اون رفت. چاش چی خورده بودی؟ چاش نمی برنج خورده بودی. دش دست دستو داله ای؟ او دیر مننه. بخیر باشی. آباد باشی. دا وا د لوبه او ډالې برخه تر بیا هم په خدای سپارم خاط او بریالي وسئ.